بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. زموږ بدن بل ټاپک وی DNA is a hereditary material. مطلب سرچ اپ جینیټک میټیریال یا هیریډیټری میټیریال باندې موږ بدن بل ایکسپریمنٹ کوم. د دینه په تیر لیکچر کې موږ د ګریفت ایکسپریمنٹ کړه. په ګریفت ایکسپریمنٹ کې مطلب هغه بکټیریا دواره غوښتي وي، دوه قسم بکټیریا، سموث بکټیریا او رب بکټیریا. سموث بکټیریا خطرناک بکټیریا او رب بکټیریا خطرناک نه و. هغه وجه سره ماره په تیر لیکچر کې ویل نن بیا ډسکس کوم. او مطلب یو ماوس چوهه راغسته په هغه باندې هغه ایکسپریمنٹ کړو. نو کله چې هغه آر ټایپ بکټیریا او اس ټایپ بکټیریا آر ټایپ بکټیریا خو بیماری نه لګوله کنه، اس ټایپ بکټیریا بیماری لګوله. اس ټایپ بکټیریا هغه مړه کړه په هیټ باندې. نو اس ټایپ بکټیریا او آر ټایپ بکټیریا دواړه په یو سره کې مکس کړل او مګت یا ماوس ته هغه انجیکټ کړل. چې انجیکټ کړل نو دلته کې په ظاهر چې مونږ ګورو نو لکه اس ټایپ بکټیریا خطرناک او هغه آلریډي په هیټ مړه ده. آر ټایپ بکټیریا وجل بیماری نه لګي، ری باوجود بیا ماوس مړه شو. ولې مړه شو؟ هغه ټیم کې هغه بیا دا خبرې کړو چې یاره د دې اس ټایپ بکټیریا د خطرناک بکټیریا نه داسې څه شی د آر ټایپ بکټیریا ته راغلی چې دی ټرانسفارم کا، مطلب د کرکټر یا د خصوصیت یو شکل نه بل شکل ته واړل. ګوره په دې اوس لږ ځان پوهېږئ لکه د آر ټایپ بکټیریا، دا آر ټایپ بکټیریا زموږ سره په دې آر ټایپ بکټیریا باندې به هغه حفاظتي پروټیکټیو کیپسول نه او په دې اس ټایپ بکټیریا باندې به حفاظتي کیپسول لکه دا په پاس دا په کیپسول دی. نو دا بکټیریا ولې خطرناک ده؟ تاسو ته ما په تیر لیکچر کې دا ویلو او دا ولې خطرناک نه و؟ دا ځکه خطرناک و چې په دې باندې دا کیپسول دی. دې کیپسول له وجې نه مطلب زموږ ایمیون سیستم دی هغه ته څه نشي ویلی. دا یو بدماشه او یو بیماری لګولل بکټیریا ده. دا بکټیریا ولې خطرناک نه ده او مطلب دا بیماری نه لګي؟ دا داسې ښه بکټیریا نه ده چې موږ ته څه نه وایي، خو دې کې دا خبره چې په دې باندې حفاظتي لیر نشته چې نشته پې، نو مطلب دا زموږ ایمیون سیستم دا بکټیریا وژلی شي چې دا مړه کړي نو بیا موږ ته بیماري څنګه لګي. په هر حال دغه د سموث بکټیریا او د رب بکټیریا کنسپټ ښه دا خو د تیر ایکسپریمنټ په باره کې خبر شو. نن به موږ بل ایکسپریمنټ کوو، ایوریز ایکسپریمنټ. ایوری یوازې دا یو ساینټیسټ و، دی یوازې نه و، د ده نور دوه کسان نو، یو دا ایوری په خپله، یو میکلوید او یو مکارټي. دا درې واړه ساینټیسټ په 1944 کې دیو مطلب ایکسپریمنټ وکړو. خو دیو ته مخې ته څه شی پروت و؟ ځکه مخې ته د دیو دا ټرانسفارمینګ پرنسپل پروت و. مطلب ګریپ چې کوم ټایم کې ایکسپریمنټ کاوه نو هغه ته پته نه وه چې د دې بکټیریا نه دلته څوک راغی. نو په دغه باندې هغه ایکسپریمنټ کاوه چې آیا د اس ټایپ بکټیریا نه د آر ټایپ بکټیریا ته څوک راغی چې دا ټرانسفارم کړه، بدماش یې کړه او دا به اوس وژل کوي. نو دې باندې ګریپ نو پوهه، دوی په ایکسپریمنټ کوي. ښه جرم چې د دې ایکسپریمنټ دا درې کسان دا ایکسپریمنټ کوي، ایوری، میکلوید او مکارټي. نو دې لپاره خو به څه میټیریل پکار وي که نه، څه سامان. نو په هغه کې بکټیریا دوه قسمه بکټیریا، دغه بکټیریا دوی هم استعمالوي. کوم چې ګریفت استعمال کړی وي سموث بکټیریا او رب بکټیریا، هغه بکټیریا دوی هم استعمالوي. نو ګورئ سموث بکټیریا او سموث بکټیریا ما تاسو ته ویل چې دا به موږ په اس ټایپ بکټیریا باندې شو کوو، بل رب بکټیریا او رب بکټیریا موږ په آر ټایپ بکټیریا باندې شو کوو. یو میټیریل بکټیریا او بل موږ سره انزایم. انزایم درې قسمه انزایم، یو پروټیز، یو RNase او یو DNase. د درې انزایم در راواخیستل. ها د ایوري او میکلوید او مکارټي په 1944 کې چې کوم ایکسپریمنټ کاوه هغه لپاره کوم میټیریل چې پکار بکټیریا دوه قسمه بکټیریا، اس ټایپ بکټیریا او آر ټایپ بکټیریا دا راواخیستل. دا درې قسمه انزایم راواخیستل. اوس دیو چې کوم ایکسپریمنټ کې هغه ته ګوري، دیو اول څه چلو کوم لکه فرض کا دا اس ټایپ بکټیریا نه، اس ټایپ بکټیریا دا راواخیسته او دا بکټیریا کړه مړه، دی له هیټ ورکو مړه کړه. چې مړه کړه نو بیا د دې نه ضروري سامان چې کوم هغه راواخیست. لکه فرض کا د دې لور کې دا اس ټایپ بکټیریا دیو مړه کړه کنه، نو فرض کا دیو څه راواخیست، د دې نه دیو DNA راواخیست. نو چا نه د اس ټایپ بکټیریا وجل ټیک دا یاد ساتئ. بلې ته RNA راواخیست او بلې ته څه پروټین راواخیست، پروټین. نو دیو نور ادر میټیریل ته هم راواخیست. ادر میټیریل زموږ څه کار نشته، زموږ کار د درې شیانو سره DNA، RNA او پروټین. اس ټایپ بکټیریا مړه کړه په هیټ باندې، بیا ته DNA ځان لکو، RNA ته ځان لکو، پروټین ته ځان دا راواخیست. ټیک ده. نو اوس دا ټول سامان نه DNA، RNA او پروټین دا راوړل دلته په یو لوښي کې. ټیک ده. اوس تجربه کوي. دا زموږ څه لوښی دی، کلیر. نو په دې لوښي کې دیو دغه DNA هم راواخیست، DNA او پروټین
ټیک ده او RNA دا راواغېسته دا میکسچر د دې راواغېست چې دا راواغېسته نو دلته اوس R ټایپ بکټیریا نه R ټایپ بکټیریا د دې وسنه یا په خپل شریفه ده نو دیوم نه وایي سوته نه وایي R ټایپ بکټیریا ژوندۍ دلته راوړه لکه فرض کړه دا زما سره شو دلته کې R ټایپ بکټیریا ټیک ده نو چې کله دیو دې ته بیا اوس په دې انزایم کې انزایم ورته پروټیز انزایم ته ولا راوړم دا پروټیز انزایم اوس پروټیز انزایم د څه دی چې هغه په پروټین ختمي پروټین مکمل ډایجست کې ختمي به نو په دې شي کې زموږ RNA دی DNA دی او پروټین دی کنه نو دا پروټیز انزایم براشي او دې ځینې به پروټین ختم کی پروټین ختم ټیک ده چې پروټین ختم شو نو دلته کې هغه وکاته چې په دې بکټیریا باندې نارمل ټرانسفورمیشن وشو ټرانسفورمیشن وشو ټیک ده دې بکټیریا نه چپ چاپیرا کپسول جوړ شو بیا په دویم ډیش په زدا تیار کوم بهرحال دا شو دا زموږ څخه دوباره دغه ډیش شو او دغه سامان بیا دوباره راوړ څه DNA راوړ RNA راوړ او پروټین راوړ دوباره په دې ټیم کې د کم انزایم نمبر دی په دې ټیم کې د RNase انزایم نمبر دی دا RNase یو تر ورته دې سامان ته او دلته اوس R ټایپ بکټیریا بل راوړه دا R ټایپ بکټیریا ده نو ګوره RNase د انزایم دی چې هغه بر درې شین RNA او ختمي RNA به ډایجست کې چې RNA ختم شو مطلب د RNA بیا نه کنه ټیک شو RNA د دې نه ختم پاتیر کې پروټین ختمو په د پروټیز انزایم په مدد سره او دې کې به RNA ختميږي ته چې د دې انزایم په مدد سره دا ختميږي نو دلته RNA ختم کړو دلته کې بیا نارمل دغه وشو ټرانسفورمیشن وشو مطلب ټرانسفورمیشن مطلب دا دی چې دې بکټیریا د بیا د R ټایپ بکټیریا نو څه جوړ شو S ټایپ بکټیریا جوړ شو خطرناکه بکټیریا د جوړ شو خطرناکه بکټیریا ته وایي جوړ شو چې په دې بکټیریا باندې چپ چپره کپسول جوړیږي دا خطرناک شو کنه خدامه شو نارمل ټرانسفورمیشن پروټین د ختمېدو سم شو او د RNA د ختمېدو سره هم شو خو جناب دا اوس مون ختم کوم دا سبا دوباره مون ختم کوم دریم ایکسپریمنت وکړو د دې نه بد سامان بیا راوړو DNA براوړو ټیک ده RNA براوړو او پروټین براوړو ټیک ده د پروټینز او دلته به تمګ ژوندۍ ښه ټیک ده ګوره دا به ژوندۍ بکټیریا ژوندۍ R ټایپ بکټیریا موږ دلته راوړو چې دلته راوړو نو په دې ټایم کې اوس د DNase د دې انزایم نمبر دی دا مونږه انکلوډ کړو د دې سره دې ته مور ورته سو DNase خانو چې کله مونږه د دې سره DNase انزایم ملا کو نو DNA ختم شو کنه چې DNA ختم شو مطلب DNA مکمل ډایجست شو نو دلته په دې بکټیریا باندې اوس هغه نارمل چې کوم ټرانسفورمیشن کېده په دې باندې کپسول کوم جوړېده نو هغه کپسول دلته جوړ شو دا تاسو مې وروړو هغه دلته جوړ شو نو چې جوړ شو دې خبر نه صفه په دا ولې کې چې لکه جینیټیک میټیریل یا هیریډیټری میټیریل څه دی هغه DNA دی کنه ځکه چې دا بکټیریا به ټرانسفور لکه د پروټین ختمېدو وجه مطلب هغه جوړ شو دا کپسول جوړ شو دا RNA ته ختمېدو د وجه نه هم کپسول جوړ شو خو چې کله موږ DNA ختم کړو DNA چې کله ختم کړو نو RNA پروټین پراته خو مطلب کپسول جوړ نشو نو کلیر کټ خبر ده چې لکه زموږ سره جینیټیک میټیریل یا هیریډیټری میټیریل څه وي هغه DNA دی ها جناب دوباره د ایکسپریمنت ته وګورئ 1944 ته درې ساينټیسټو ایوری MacLeod او McCarty دیو ځانته د Griffith Experiment هغه ټرانسفارمینګ پرنسپل مخه ته کې خو او پاغي دی ایکسپریمنت کاوه هغه ټرانسفارمینګ پرنسپل سو ماته یو بکټیریا نه هغه S ټایپ بکټیریا نه د Griffith Experiment ته R ټایپ بکټیریا مطلب ټرانسفارم شو بدماشي یا بیماری والے بکټیریا ته وخته مطلب دا دی R ټایپ بکټیریا وخته S ټایپ بکټیریا ته دوړ چاودن د کوري نو S ټایپ بکټیریا مړه او R ټایپ بکټیریا ژوندۍ و نه چې بیا چې د Griffith ایکسپریمنت کې هغه د بلډ مګمړه شو هغه چې هغه بلډ واغې نو هغه کې بیا ولید S ټایپ بکټیریا په کې ولید دغه تاغو دا ټیم کې ورکو ټرانسفارمینګ پرنسپل نو دغه پرنسپل ځان د مخه ته کې خو په دغه دی ایکسپریمنت کوم نو دې ایکسپریمنت لپاره د درې کسانو د دوه قسمه سامان راوغست یو بکټیریا بیا په دوه قسمو S ټایپ بکټیریا او R ټایپ بکټیریا او بل انزایم درې قسمه انزایم پروټیز RNase او DNase دا انزایم راوغست نو په دې ایکسپریمنت بیا دوی څنګه کاو S ټایپ بکټیریا دیو ماته کړه مطلب په هیټ مړه کړو بیا ټول چې د دومره څومره پارټي هغه جدا DNA ته جدا کو RNA ته جدا کو پروټین ته جدا کو نور میټیریل سمو خو د کار میټیریل دا جدا کو دا بدیم بیا راوغستو په یو لوخي مکه خو دا
اوله پیر باندې ډي ان اي ار ان اي پروتین کې خاوله او پروټیز انزیم سره ملا کو پروټیز انزیم ردینه پروتین ختمي کلیر ده چې پروتین ختم شو دلته کې دغه بکټیریا نه چې چاپیره کپسول جوړ شو دی مطلب دا چې بره پروتین نه دی پروتین ټرانسفورمیشن نه کوي بیا دوباره موږ دغه سامان بیا راوغستم مطلب ډي ان اي ار ان اي پروتین بیا راوغستم او بیا موږ RNase استعمال کوو RNase کې دلته بیا تی RNA ختم کوو پروتین او DNA پاتې شو بیا هم د ټرانسفورمیشن وشو مطلب چې چاپیره کپسول جوړ شو دغه نه بعد بیا چې موږ دا بیا راوځه DNA او RNA بیا موږ راوغستو DNA RNA او پروتین دې په لمه سره DNase انزیم ملا کړو DNase انزیم دې DNA ختم کړو چې DNA ختم شوند دلته کې کپسول جوړ نشو دې نه پته ولګي جنیټک میټیریل زموږ سره DNA دی زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ بیا ملاقات کیږي ثانک یو الله حافظ